کم سړی چې د لسو کسانو مشر شو د لسو او پریده چې په علاقه او په ملک او غټو حدود ته ملوشي، نه نه، په لسو کسانو باندې یو سړی مشر شو یا د دینه بره، د قیامت په ورځ به د الله مخې ته راوستی شي او په زنځیرانو کې به تړلی شوی، په زنځیرانو کې. نو که ښه کار یې کړی، مشرتیا حق یې ادا کړی، د زنځیرونو به ترې کولاو شي، او که حق یې نه یې ادا کړی نو بیا د ده لپاره تباهي ده. نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم دغه حدیث کې څه وایي؟ وایي مشرتیا چې ده، مشرتیا اولها ملامه واوسطها ندامه واخرها خزي يوم القيامه. اولنۍ برخه ملامت چې خلک به دې ملامته کوي، یو به یو سوي بل به بل سوي، منځ دا دی چې ته به بیا په خپله پښیمانه چې یاره دا ولې، او اخرت کې بیا شرم دی چې هغه لوی شرم دی. نو ځکه پیغمبر صلی الله علیه وسلم دین ځان لرې ساتي. یو حدیث کې راځي، امام طبراني راوړی دی، پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي لئن شئتم انباتکم عن الاماره، که تاسو وغواړئ زه به تاسو ته د امارت خبر وکړم مشرتیا. هغه وایي یا رسول الله څه خبره ده مونږ ته وکړه؟ وایي اولها ملامه وثانيها ندامه وثالثها عذاب يوم القيامه. فاولك ملامت يا ذا بدريم مرحله ندامتون دي او باخرتك بي عذابون دي. ها ويسرتي بچتي تو ده برد عذابون دي. بس اي مسلم كده حديث دي. ابو ذر غفاري رضي الله عنه روايت وامام پیغمبر صلى الله عليه وسلم توي ابو ذر وتوي ګوره یا رسول الله ما مشرکی نه پسې ځي باندې. پیغمبر صلی الله علیه وسلم به بس صحابه کرام مشران کړو په یوه علاقه په بله، ما موی پسې ځي کې مشرک. وی فضرب بیده علی منکبی، پیغمبر صلی الله علیه وسلم زما په دې اوږه دې لاس کېښو، ما ته وی یا بذر انک ضعیف، ته کمزورې، و انها امانه، او دا خلوی امانت ته مشرک یا سما موری خبرې بوده. سمچ ابو ذر غفاری یعنی کمزور دی، نو موږ به څه د مشرتیا دپاره بچی وو؟ وانها یوم القیامة خزی و ندامه، او په آخرت کې بیا شرم دی. ها الا من اخذها بحقها و ادى الذي عليه فيها، خو د دې شرم نه، د دې ندامتونو نه، د دې حسرتونو نه، د دې ملامتیا نه هغه سړی بچ دی چې مشر شوی او د مشرتیا حق ادا کړی، د کشرانو حق ادا کړی، ته پوسی کړی د هرې مسلې څنګه چې الله او د الله رسول ویلي دغه شانې کړي، دا سړی بیا بچ دی. نو ګورې د دې سړي دپاره بیا فضیلت هم ډېر راغلی دی. کم سړی چې مشر شي، کم سړی چې مشر شو او د مشرتیا حق ادا کړو، نو هغه حدیث کې راځي کنه پیغمبر صلی الله علیه وسلم څه وایي؟ یوه کسان به د عرش په سوري کې ولاړي، یہ بھی کسی ذکر کرے امام عادل، عدل کون کے باچا، چکل باچا عدل کون کے ہو او دا باچائی حق ادا کو او دا مشرتی حق ادا کو، اللہ ولا دا عرش پو سوری کی زیم ورکو. یہ حدیث کی دام رازی چی دیس قسم خلق با دا قیامت پو رز دا نور پو منبرونو باندی لپاس آنیسی، خو مسلمان حرس دا دینا کئی. یعنی سلف صالحین ډیر واقعات دسې نقل دي چې هغوی به پټېدو د دې مشرتیا نه، حسن به مشر شو نو بیا به هغه والي هغه خلیفه هغوی به راوغوښتو ته ته به پلاني علاقه باندې مشر یې، دا زموږ حکم دی، بس نو بیا به مشر شو. نور به هغوی د دین یریدو، سخت به یریدو چې دا ګټه ذمهواري دي، بلکې بعضو ته پکې سزاګانې هم میلو شوي دي په دې چې ته مشر شه، هغوی نه زه نه مشر کېږي. او ځکه حدیث کې دا راځي چې څوک غواړي، پیغمبر صلی الله علیه وسلم موږ غلې دا مشرتیا نه ورکو، چې څوک دا ول نه هرس کې موږ نه ورکو، او دا کمی چې نه غواړي دا دې سړي کې کمال، او دا کمی چې دا ول نه لالچ کې هرس کې د کیسې چلی. او دا نن سم دي حالات ته ګوره، درز درز جوړي، ما مشر کې ما مشر کې ما مشر کې ما مشر کې، دا د قیامت هغه علامت دي. هلکه دا سم معمولي خبره ونه ده، څه شی چې زه مشر شم، یعنی زه په ښکلي موټر کې ګرځم، او ګاډی به یو، کور به یو، بنګلۍ به یو، نوم به یو، شهرت به یو، دبدبه به یو، بیا مړ شم، قصه به ختم شي. د یوې یوې خبرې به درسره الله حساب کوي، د یوې یوې خبرې به درنه الله تپوس کوي، د مال، د کشرانو، د حقوقو،
د شریعت د هر څه بدن الله ته پوس کې نو ځکه د مشرتیا هرس د نړۍ پکار.